السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید لرم چې ټول برته روغ جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو موږ په تیر ویډیوګانو کې هم مختلف قسمه اپلیکیشنونه تاسو ته وښودل چې تاسو پکې په اسانۍ سره پیسې ګټلی شوي. نو نن هم درته دغسې یو اپلیکیشن معرفي کوم چې تاسو ورنه په اسانۍ سره پیسې ګټلی شئ. او د دې اپلیکیشن یو خوبي دا ده چې د دې اپلیکیشن نه تاسو خپل سیم کارټونو ته هم پیسې لیږلی شئ. نو ډېر زبردست اپلیکیشن دی. ویډیو را سره تر پایه وګورئ او که زمونږ دغه چینل تاسو لومړی ځل ګورئ نو او دا هم سبسکرایب کړی نه وي نو دا درته سبسکرایب کړئ، بیا بیل ایکن باندې کلیک وکړئ، هغې نه آل وهئ، ولې چې موږ همیشه همداسې ښایسته ښایسته اپلیکیشنونه تاسو ته راوړو چې تاسو پکې په اسانۍ سره پیسې وګټئ. او روزمره تاسو ته ویډیوګانې برابرو د سوشل میډیا، موبایل او د کمپیوټر باره کې. نو راځو د خپلې ویډیو په طرف. د دې اپلیکیشن نوم دی وډي. د دې لینک ما لاندې په ډسکرپشن کې هم ورکړی دی، کولی شئ چې هغې ځینې هم ډاونلوډ کړئ، خو په پلی سټور کې هم په اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ. نو دا اپلیکیشن به خلاص کړئ. دا چې کله م خلاص کړ دې کې خو اوس ما آی ډي جوړه کړې ده. تاسو کله هم په لومړي ځل باندې خلاص کړ نو بره به دلته کنټري درته راشي. کنټري به یې لیکلي تیار به افغانستان پکې سلیکټ وي. لاندې به صرف تاسو څه شی وکړئ چې خپل نمبر به مو ورته ورکړئ. هغې نمبر ته به م یو کوډ ولاړ شي، هغه کوډ به بیا راواخلئ، بیا به بیرته دلته ورکړئ، نو ستاسو دا اکاونټ به جوړ شي. خو یو خبره دا چې ما په اتصالات کې ډېره خواري وکړه. په اتصالات کې په دې ته هېڅ هغه کوډ نه تلو. اتصالات نمبر چې ما پکې ورکوه کوډ به ورته هېڅ نه تلو. نو ما تقریبا ډېر زیاته خواري پرې وکړه. تاسو یې وګورئ، کیدای شي تاسو ته اتصالات کار وکړي، خو که اتصالات کې درته کار ونه کړو بیا به مجبور یاستئ چې یا به MTN یا به روشن استعمالوئ ورته. نو ما خو بیا بېرته به یې په MTN کې جوړ کړ، خو په اتصالات ما ډېره خواري وکړه، په اتصالات کې ونه شو. تاسو یې کولی شئ چې یو ځل چک وکړئ، که چک نه کوئ نو ډایرکټ MTN سیم کارت لرئ خو خطر ښه. نو هر کله چې اکاونټ جوړ کړ هغه وروسته بیا تاسو ته دا صفحه راځي ده چې انټر ریفرل کوډ. دې کې به تاسو ورته ریفرل کوډ ورکړئ نو تاسو ته به 40 پوینټه فری ملاو شي. دې کې به تاسو ورته ریفرل کوډ ورکړئ. نو ما په لاندې ډسکرپشن کې ریفرل کوډ ورکړی دی. هغه چې کوم حرفونه غټ دي هغه به تاسو هماسې په غټ کې ولیکئ، یا ډایرکټ د هغې نه کاپي راواخلئ او دلته یې پیسټ کړئ. که کاپي پیسټ کېږي نه نو کوم سره کوم چې ما لیکلی دی هماغسې باید تاسو ولیکئ. دغلته یې هم زه تاسو ته لیکم دلته غاړې ته، نو دې ځینې هم تاسو راغستی شئ. که نه نو لاندې ډسکرپشن کې هم ما ریفرل کوډ ورکړی دی، هغه به راواخلئ، دلته به یې ورکړئ نو تاسو ته به 40 پوینټه فری میلاو شي. نو بیا به تاسو ته داسې صفحه خلاصه شي. د دې مطلب دا چې ستاسو اکاونټ جوړ شو. که چېرته اوس هم چا ریفرل کوډ نه ورکړی نو دغه ریفرل کوډ بیا په خپل هغه ریفرل کوډ کې ورکړئ ورته چې تاسو ته هم 40 پوینټه میلاو شي او زموږ هم پکې یو څه ګټه وشي. اپشن بټن دا په ده باندې به کلیک وکړئ او دلته تاسو ته لیکلي دي چې ارن اوډي پوینټس، نو په ده باندې به کلیک وکړئ. دلته یو اپشن خو دا دی چې تاسو ویډیو وګورئ نو د هغې پوینټ به تاسو ته میلاویږي. نو یو طریقه دا ده چې دلته خو به تاسو ویډیوګانې ګورئ نو پوینټونه به درکوي درته. بل په دې کې هم تاسو پوینټونه ګټلی شئ. په دې باندې به کلیک وکړئ او دلته تاسو مختلف قسمه ګیمونه درکړي دي چې که څوک ګیمونو سره دلچسپي لري نو دې نه صرف ګیمونه کوئ نو تاسو ته به پوینټونه میلاویږي. دا ګورئ د هر یو ګیم خپل پوینټونه دي چې دلته تاسو ته 4 پوینټه دي، دلته 14 پوینټه دي، دلته تر ټولو زیات پوینټونه دي چې 0 پوینټه دي، دلته 392 پوینټه دي. نو هر یو ګیم چې ستاسو خوښېږي نو هغه ګیم در سره وکړئ نو هغې کې هم تاسو ته پوینټونه درکوي. بل دلته په دریم بخش کې تاسو پوینټونه په دې طریقه ګټلی شئ چې تاسو به د خپل ریفرل کوډ د خپل ملګرو سره شیر کوئ چې په هغې هم تاسو ته 3 پوینټه درکوي. چې ستاسو هر یو ملګری ستاسو ریفرل کوډ په خپل هغه وړي کې ورکوي نو ستاسو ته به 3 پوینټه درکول کېږي. نو طبعا چې هر یو کس یو نوی اکاونټ جوړي خامخا دغه نه یو ریفرل کوډ تپوس کوي نو که هغه ریفرل کوډ ورکړي هغه 40 پوینټه ورکوي او تاسو ته هم یو څه ګټه ده چې 3 پوینټه په هغې کې هم تاسو ته په اسانۍ سره درکول کېږي. ښه چې هر کله تاسو دغه پیسې وګټلې نو دا بیا په کوم طریقه باندې لاسته راوړلی شئ، په کوم طریقه باندې سیم کارت ته لیږلی شئ. ما درته د ویډیو په سر کې ویل چې د دې اپلیکیشن یو خوبي دا چې د دې نه سیم کارټونو ته هم پیسې لیږل کېږي. نو په دې باندې به کلیک وکړئ. تاسو دلته ریډیم درته لیکلی ریډیم، په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته به ورته ووایئ ریچارج پریپیډ موبایل. نو که چېرته تاسو غواړئ چې په کوم نمبر باندې
دغه اوډي آی ډي جوړه کړې ده نو ډایرکټ ورته ریچارج مای موبایل ووهئ نو په کوم نمبر چې تاسو دغه اکاونټ جوړ کړی دی ډایرکټ به همغه اکاونټ ته پیسې ځي خو که غواړئ چې کوم بل نمبر ته پیسې ولېږئ نو بیا به ورته دا وښئ چې ریچارج فرینډز موبایل نو په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې خپل سیم کارټونو ته هم پیسې ولېږئ نو دا ډېر یو زبردست اپلیکیشن دی او ښه حقیقي اپلیکیشن دی زه چې هر یو ویډیو په هر یو اپلیکیشن باندې جوړوم زه هغې کې پوره سرچ کوم زه داسې سکیم اپ یا کوم بل شی تاسو ته نه راوړم زه کوشش کوم چې هغه اوریجنل اپلیکیشن تاسو ته وړاندې کړم چې تاسو ورنه په اسانۍ سره پیسې وګټئ نو دا اپلیکیشن اوډي اپلیکیشن دی ډېر زبردست اپلیکیشن دی ډاونلوډ کړئ او دې کې پیسې وګټئ بیا خپل سیم کارټونو ته په اسانۍ سره ولېږئ نو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو امید لرم چې ستاسو به ډېره زیاته خوښه شوې وي او موږ درته دغلته اخره کې دوه نورې ویډیوګانې هم شیر کړي دي کولی شئ چې دا هم در سره وګورئ چې څنګه د دې اپلیکیشن نه پیسې ګټئ نور هم په الله باندې سپارم په مخه مو ښه وخت ولرئ ښه چارې